السلام علیکم او ستوري مشه ز وکیل خان یما او دا وخت تاسو مې راوستي په امریکا کې یو مالتا مال مطلب شاپینګ مالتا ما خو خپل پلان کوشیا او گاډي دغه ته چارج ته ولګو گاډي ولا راته وی چې نن بجلی کم ده نو ګنټه یو نیو پیلګي خو زه گاډي چارج ته نه خمه به بل ویډیو کې خم خدا رش او دا ګڼه چې تاسو وینئ نو دلته کې کریسمس تا یعنی دوه ورځې پاتې دي کریسمس یعنی دوه ورځې ورته پاتې دي په 15 دسمبر باندې کریسمس مانځل کیږي دا مال دی مال کې ډېر زیات رش دی زه به تاسو مال ته دننه کوم مال کې به دته خیمه چې خلک شاپینګونه کوي ګڼه ګوڼه به م وي او زه تاسو اوس دننه بوزم لګیا یم مال ته ورځو دغه مخامخ چې نورستروم او پوټامک ملز مال دی دا په ووډ برج نومې سیمه کې دی نو راځئ چې دننه ورشو مال ته ورننوځو نورې خبرې بیا هلته کوو او تاسو ته به هغه شانتې محسوسیږي لکه څنګه چې سیمه کې اختر وی لوکي اختر وی یا لوی اختر وی خلک دکانونو ته مالونو ته راغلي وي او شاپینګونه کوي تاسو ته په همداسې لګي مخامخ چې کم دی نو پوټامک ملز دی پوټامک ملز مطلب دا نورستروم سټور دی وسره پوټامک ملز د تاسو خوا اور بوزم تاسو دا سټوري یادو دا نورستروم سټور دی په دې کې ټول برانډډ سټورونه دي یعنی نایک پلس چې کم دی نو چې کم دو برانډ نمونه دي سکیچرز او پلس چې کم دی نو ټول برانډډ دي او داسې باته لګي لکه دلته کې ګوره په امریکا کې چې کله دغه وي داسې وته کریسمس وي یا داسې نورې داسې مذهبي تهوارونه وي نو په هغې کې دلته سیلونه لګي سیلونه څنګه لګي مطلب شیزونه ارزان شي لکه داسې نه وي چې مطلب دا هغه سپلای اون ډیمانډ والا کیسه شي خلک چې کم دی نو شیزونه ګران کړي ځکه چې خلک شیزونه اخلي سامانونه ډېر اخلي نو ګرانی کې وته خو بدن تاسو وینئ ګوره خلکو ګوتې را روانې کړې دي او سامانونه غستې دي مختلف سټورونو کې مخامخ کیلون کلین دی دلته چې رانو ګوره دومره دوکانونه دي په دې مال کې دې غوږ وته کې دی پوټامک ملز دی او بیا ځان له ریډ کې دا ویډیو په پاس کې کېدی شي که تاسو ښکاري نه نو دی نقشه ده د مال داسې دی ګوره دا وته وګوره دا ټول د مال نقشه ده جیسی پینی مارشلز او برلینګټن او پلس چې کوم دی نو ټول سټورونه دي او دلته به تاسو ډېر خلک اوس وینئ دا پکې کوم خلک چې ځان سره ماشومان راولي او ګرځې دي نشي نو دا ګاډۍ والا په کرایه باندې راخلي دا په کرایه راواخلي دا په څو باندې ده چې ځان له واخلم زه خو هم له ماشوم یم $1 باندې ده که نه پته چې څومره ساعت دپاره $1 دا خو هغه بار نه چې تاسو ته ما سټور وښوده دا هغه سټور دی کنا اوس خلکو ته ګوره اوس به تاسو رشم وینې او کوم ځای کې چې موسیقي لګېدلي زه به چارج دغه بندوم ځکه چې بیا فیسبوک او یوټیوب چې کوم دی نو موسیقي نه مني دا پکې بروکس بدر سټور دی که تاسو ته وګوره دا نسټورن ته وګوره لایټون ته وګوره دغه ته وګوره دا مختلف چیزونه به تاسو وینې زه به خبرې کوم خاص نه سټ کې مې سوکو نه وي داسې په پبلک ایریا کې چې کوم دی ریکارډینګ کول او دا خبره بنانا ریپبلک کنا وی کې لکېږي بنا دا بنانا ریپبلک دی پکې دیکھو پکې چې کوم دی نو ټامي هیل فیګرز دی مال دی لوی مال دی لوی که زه پکې داخل پاغه سره پورزم مې اوس سره بل سره پورې چې نیم میل دی کنا چې هغه سر ته ورسی هاف مایل وته ویل کی آلموست به دا ما چې یو کیلومتر لار خو به وي چې ته په دې کې دننه ځې ګوره سټوډنټ ته ګوره کاوچ وته وي که کاوچ وته وي که څه شی وته وي ګیس دی دغه شانتې سارا باندې ماده شوه ان ټیلر زه ته وګوره ځان له سامان واغسته دا ګوره دلته په امریکا کې ما یو ځای کې کار کوه نو ما سره هغه وخت زه په کالج کې وم سبق مې وی کنه نو سبق مې چې وی نو ما ته دغه شو سی وته ما سره یو لږ کار کوه امریکایي سپینو نو هغه نه ماته پوس وکړه ډېر زیات خپه د کرسمس ورځې شپې وي ما ته یاره ډېر زیات خپه مې ولې خپه ما ته زه بیګا مور د کور ایستې ما مې ولې ایستې ما ولې چې کم دی نو کرسمس ګفټ نه دی ورکړی نو دا خلک یو بل ډالۍ ورکوي ګفټونه ورکوي څنګه چې موږ په اختر کړو کې اختر کې پیسې ورکو او په لوی اختر کې چې کم دی نو غوښې ویشو دلته موسیقي د بندو مې دا ځای چې کم دی نو دا خو اکثر د زنانو خوښي دي چې کم دی نو پرسونه دي مایکل کورز والا دي کنه نو زموږ د خویندو میندو په غوښې دا پکې ویکټوریا سیکرټ دی په دې سیکرټ باندې ډېر خلک وایي ګړو والا دوکان ته پکې وګورئ خو څه ونه غواړئ غواړئ ما سره پیسې نشته چې تاسو له سوا اخلم ما نظر یو تلهې ته یو کریډټ کارډ راغست دی هغې کې هم ډېرې پیسې نشته ګړو ته وګورئ ښه دا دلته په امریکا کې چې کم دی کنه کوم برانډډ شیزونه چې دي دا ګړی زه واخلم دا که په $1,00,000 مینو مې اغستی شم ځکه چې ټول شیزونه په قرضو باندې دي کنه نو اغستی شي هر یو شی چې کوم دی ګاډي کورونه او چې څومره قیمتي ګاډي دی سره نو دومره به چې کم دی نو ته په فایده کې په امریکا کې کنه ځکه چې ټیکسونه هم در باندې بیا هغه شانتي نه وي څنګه چې په نورو ګاډو باندې لګي لکه مطلب دا دی چې موسیقي بیا لګېدل راځه چې اردو افا او دلته به کار هم روان دی کنسټرکشن هم روان دی مختلف شکلونه مختلف دغه به هم تاسو وینئ دا پکې د پاولج او مین کنه شل آی واک ان رائټ دی ماتری دن ناراشه اچھا غړې ته خو مله پاول چې کوم دی نو غړې دی کنه ته زنجیرونه دي او وی دن ناراشه دا خدا چې خالی پروت ته کنه دا پکې د سپینو زرو دکان دی سړی اوس چې پاول جیولرز ولا راشه چې وګرځه پکې خو هیڅ مونږ کالی نه اخلو مال کې ګرځو کنه نو چې مال ته لړ شو هاي ډینګ سر کنه All right, thank you, man. Thank you. Appreciate it. And I was about to say, Lord, she did it because car around the world, Largate, Tolo. That's what I'm saying. Chico Zumpa Kid.
کنه دا پکې کاغذ کرسی لګیدلی چې خلک پکې مساج کوي دلته ځان لا کنه په څوره پیسې پکې چې $2 پکې واچي نو ماشين سٹارټ کیږي او بیا وی چې $1 او $2 ایکسپټ نو چینج بعضی وخت $2 د وو منټو لپاره مساج کیږي سړي ماسیلور پکې ناس تر خزان پکې دمه کو کاکام پکې خو ناس ماسیلور نه علاوه چې کم دی نو نه دا پکې کار روان دی لرګي ته وره لرګي د پاسه دا ټایل نه لګي کنه خلکو توقع کیږي څوک مې نه سټ کیو نه دا پکې د بوټانو دکان دی دي تو ګورا کروکوس باخلو ځان لکه خیر کله کړي خیر وي صحیح ده او ما شومان دلته پکې سنټا کلاس په موس نه سیا بم تاسو وینې خو الله دې کې موسیقي پکې نه لګي دې ځکه چې موسیقي پکې ولګي بیا غځي کې زما خبره پاس شي تاسو ته او ډېر زړه زړه هم ځل کې ما خبره اترې کومه نو بس د خیر دی وي په یار ام روانه ما ګاډم هم چاته پرې خره چارج ته مې لګولې ده کنه او دا پکې شیپ اپ دکان ده وته کې ده ټول کنه او خوراکونو والا اخو پکې فوډ کورټ ته فوډ کورټ کم تاسو دا پکې ماشومان د لوبو ځای لري خاطر تاسو ځخه ماشومان لوبو ځای ته وګوره کنه پسته شي پیسې پیسې دي کنه دلته په امریکا کې چې کم ده نو په یو لاس تنخواه کله کخلی په بل لاس چې کم ده نو دیل ورګي په دې دکانونو کې په دې مورګیجونو کې په دې گاډو په پیمنټونو کې یا خلک پری دي مال دلوې شور تم پکې وګوره خلک سمره په منظم ډول روان دي وګو تکې یو طرف خلک را روان دي بل طرف ته دلته لکه څنګه چې گاډي خي اړخته او غسړخته دي نو دغه شانتي دا خلک هم چې کم ده نو دې طرف خلک دی خو روان دي او دا هغه طرف چې کم ده نو هغه طرف روان دا پکې گاډي لګي دي لکه څنګه چې موږ دکانونو مخ ته گاډي لګولې تل کې کنه که خیال هم کړی وي دغه شانتي گاډي پکې لګي سو پکې بے خرسی سو پکی را خرسی دل تک یادو مدا او دا پکی ودونو چې سو ودونو کی امریکای ودونو وی دا غیر جامو دکان دی کیدی چې موبایل زر خاصو منو سر در باندې ونه ګرځي بخنه راته کوي اسنه سو راته خیره ونه کوي غره ما پس غره خیره ډیر زر لګي دوا چې راته کوي غلک ټیم اخلي خو خیره ډیر زر لګي انا ما زی دا غره دا پکی بل دکان دی کسٹم ورلد کنه او اچ ان ام انا دا خو دی خو دی موسیقي لګیدل را موسیقي نه با خو شو دا پکی کمیسونه خرسی او دې کې ډیر زیات دکانونه چې کم دي چې گاډي چې کم دي نه پکی د بنگلاديش سره تعلق لرون کی انا او دا دغه سره سی وتا د انډیا سره تعلق لرون کی هغه پکی سی وتا ایله ګولې دي او بل وسره کی ستاره دلته کې کم دي ډیرو خلکو روزګار لګیدل روزګار دې دکانونو ته موږ نه نو کرسمس روان دي هر چا سره بوته کې گاډي چې انا کرسمس سامان د سامان نه اخلي ګفتونه د تو ګورا تو انا د گاډي پرایس تر وسره ماشومې ته پردي ماشومان پکې نه ټي موبایل دکان دی او دا پکې موبایل د کیسونو دکان دی ریپیرس کنه او دې ته وګوره دې ماسی لور ته کنه دې ته موږ وګوره پکې دغه پکې پوما دی دې خوا پکې چې کم نه نو دا ګرم بوټان دی وګوره کنه نایکی والا جوړ کړی ګرم بوټان د جمی لپاره دی کدام پکې دا ارزان دی دا پکې بل د او روجي چا نه پریوتی دی کنه روجي پریوتی روجي نو بده خوشو خپې پکې نه دو ګناه را کنه ګناګار نشو چې تا اوس ودا وکړې دلته کې دې کاکا زی ته وګوره مسره په موبایل کې کوم دن 10 منټه نور پاتې دي چارجینګ د پاره مطلب دا لري چې د کوم ځکه چې ریکارډینګ کولې شمه چا څوک او وګیم پکې خرسيږي خدل تک تاسو وګیم خیمه چې وګی کوم ځای خرسيږي فروټ خرسيږي ته وګوره ډرینک دا وګواله دي شته هم امونه دي او غني جوس ته کنه دا مختلف غاړې د سپینشان دي پنستان دي دغه بیا لګا خو ورزو نور خبره بیا خو کوز لګا صاحب مو اخله ما ځان سره وبم نه دی راغستی نو مړی مې وچه شو په یو سال کې ما تماشا کوي د خلکو شور ته خیال له خبرې کیږي لګیا دي مال له بس کنه کوله لکه اکلی وطن کې څنګه لکه اختر راز شپې صندوقونه بس دې اور یو شي دکان دې پکې دکانونو کې کم نه دا پکې سې شي دکان دې بات ان باډي ان دار کچن دا پد کچن نسو ای باتھروم د وصل خانو د پاره سامان نه دی پکې چې بوینه خولي خولي کنه وګوره سلويخ پیسه دا چې کم دینو مطلب دا چې په سل روپې مخکې کم شي هغه باندې سلويخ پیسه دا سیل لګیدل دغه دکان کې دا پکې امریکن ایګل اوټفټرز دې کنه دغه پکې چې کم دینو ډیر دکانونه به تاسو پیژنې مو او دا خبره دومره دکانونه مونږ نه پیژنو په امریکا کې پاتې کیږي کومره چې په وطن کې بسیمه کې خلک پیژنې تبینی اډیشنل 10% اف ان کیش پیمنٹ لس پیسه دا چې کم دې په سل روپې شي واخې په سل روپې نقد راکوي مونږ به لس کم سل راکوي خو چې نقد پیسې راکوي دا اوس ټیکس پټي کنه دا ته وګورې پکې دا شي زونه خرڅي یو طرف چې کم دینو سپایډر مان مالاسې ښکاری جاي بل طرف دا سي ښکاری وګو ته کېږي کنه دلته پکې مساج روان دی دا وګوره مساج والے ته وګوره دي سوره پیسې اخلي ته دې تاسو کوم یار ته خو ورس کې نه مازه سره ته ډیټو ما چې دا په املار له زور کې دا ته واکې لري خدای دې تاسو ته خیمه دلته کې دي سوره پیسې اخلي دي چې کم ده نو دا لس منټو پینزلس ډالر اخلي او مای ګاډ پلس 90 سنت کنه مطلب دا یو لس ډالر اخلي چې ټیکس پیول کې دا یو لس یو لس نیم ډالر بدی دا وګوره وګو ولا دادي وګي مې ته دا یادو وګوره تماشا وته کې کاکا سوره ته وګي سره څه چلو کو کم کیسه وګي دلته جوړ کو او څه څه زونه په واچولو او دلې ورک لاس کې چې اوسو پر واګي کنه دا پکې چې کم دینو مینګو او شیکس دي او دلته دا زنانه خرسي ویني تماشا وته کوي نو که زما په ویډیو دا وته ګوردا دغه جوړ جوړ سامان نه دي دام غاړه دا ما سی وته ناس تر خرسي یې کنه او دا چې کم دینو نیډ ریلیف سټرس دا سټرس ټیسټ لپاره سټرس ځان دا ځان دا پریشان نه نستل ټوپو ته ټوخلو ته چشمو ته دکانو ته اگر نایکی دکان نه مخامخ ډیر رشته پکې دننه کنه دلته دا شی زنم خرسيږي اوسو ته وکیږي
اقسامان دي ستجي فوت كورت وي ليكيغي يعني جايرو دا پکي او ٹیکا دا پکي او کینڈی ورلڈ دا پکي او ہیگن ڈیز ول ائس کریم ولدی او او اس کے ال رائٹ ائس کریم ولدی اگا سرو جنگے ما خستاس دا برکتا دیوال ترو او جنگے دیوال خونو غسائن پروتو اگے سرو جنگے ما نو کاکارا پوریوم خان دلا دا پکي پیزارونو دکان دے ٹیمبر لینڈ دے پکي گیپس دے پکي سٹار بکس کافی چکم نے نو کسو چیز کی یخ چیز کی گرم چیز کی غم پکي ملاوی گی انا دا پکي بل دو ریک روم دے کنا او کاغ سر پوریزن والله چې کم دینو دغه ډېر ټایم مو لګي والله دیو کی او تیز تیز روانه من والله دیو کی تاسو باندې سر نه ګرځو څو غنه خپانه شي او زما په خبرو باندې څو خپانه شي کنه او زبل یو خبره بار بار په هر ویډیو کې کومه د دې ویډیو غنو هرگز مقصد دانه دي چې څو کو هڅو مده تا چې په غلطو لارو باندې یا په داس شزونو باندې چې کم داس لارې خپلې کی جو په غلطو لارو باندې خپل کور اوزي ځکه چې او بیا خصوصا چې کم دینو ټینیجرز چې کم چې تنکی هلکان جنې کې ویني دغه ټایم کې د انسان ذهن چې کم دینو د هیرو هیروین په شان سوچ کې یې نیوی چې موږ د اسمان نمره دانګلی شو خو نه داسې نه وی کنه نو اسې نه ځانونه خوب کې ځانونه تکلیف ورته د خپل ژوند په دغه باندې چې کم دی نو فاسټ باندې موږ داسې کارونه نه دي کول په کار سیل لګېدل لري پرفیکټ کنه ماسی ته وګوره ماسی ته ماشا الله داسې خپلې جامې اچولې وې کنه ابې ته وګوره ابې هم ځان لګې ټخري ټار سړې لګیا دی دا به کې سوټونه دي دې دکان ته برازو کې خېدل تبا سوټ سیټي دا دلته برازو دلته ځان له سوټونه اخلو کنه $2,489 دوه جوړې په کلارکس کې بوټان چې کم دي نو په یو کم نوي ډالر باندې دوا پونو بور کو شو کنه او داسې خیرن راغلې خلکو داسې خپلې خپلې جامې اچولې او داسې هم خیرن راغلې زماري بوز پیزار ته خو ګوره کنه هغه زم دغه والی دي دا پیزار ځا اکثر چې کله کور کې شاته چمن کټ کوم هغه ته چوم او بس د بل مرغ بس پکې موږ راغلی یو گاډه مې چارج کو گاډي کې چارج نو 12% پکې دا پکې سټوډیو دا چې کم نه کم کې تاسو تصویر استې شي وګو تا کې ده اترو والا تم دوزو تصویر باسو کنه باسو دلته چودره کې ورګه موسیقي ده پکې ده خو شته دا ځکه چې تصویر باسي او موسیقي نه یاري ګم زه غواړم چې ویډیو نه تاسو پوره استې ودا پکې سرګران دي ګوره وګو له سوري کې ماسي ولا لګیا دا وګ سوري کې دا چې کم نه روزو والا دي روزو والم دي پکې او شوکیس والا دي دا بس دي شوکیس کې کنه او دا کروکوز والا دی کروکوز مطلب دا دی چې په زارونو دکان دی کنه دیکھو چې کم دی نو ایرپوسټل دی بس ورپسې دیکھو بیا چې کم دی نو کارټر دی د ماشومانو دکان دی دا بل تصویرانو والا دی کنه دا د ماشومانو دکان دی ماشومانو د کپڑو دا پکې پورې دا پکې لا بل شی دی کنه نو فوټ لاکر دی مال دی چې کم دی نو مال کې تاسو به خلکو تم ګورې نه پوهېږم چې تاسو له بخوان درکې یو کنه به درکې کنه سر مې در باندې وګرځو بار بار یو خبره کوم دا غیلې پر زړه ډیره بخنه غواړم او تاسو زمانه غوړې خپه نشي او چې دا بیا بیا وایم چې خپرانه نشي لینډ سکراپ والی دی او زه به اوس داسې کوم چې په دې لارو ځم که بل لارو ځم دا پکې چشمو دکان دی کنه دیکھو پکې بل موبایل والا کیسونو والا داسو بنگالی هندي له خیره سره یعنی بنگالی بابو دی او دیکھو پکې دا زرګرانو دکان دی زرګر چې کم دی نو الیټ جیو دلته یو کالج اخلي لزر او شلزر ډالر ولم پکېشته او دلته پکې سره لګېدلی کرسمس ټری لګولې دا کرسمس سیزن دی خو سره بالینګ والا دی کنه بالینګ له خوځم خام رازم ان شاء الله ملګرو سره رازم او دلته نه بل زه روان یم نو دا پکې بل کی جیولرز دی کنه او ګوره کرسمس ټری لګېدل خلکو چې کم دی نو ماشومان ته ګوره راځي دلته خلک تصویرانو بس دي کرسمس ټری ته ګوره کنه او ما سره ټول ټال 100 منټه پاتې شو پکې کی پاپو پا سلور منټه پاتې شو نور د ریکارډینګ زر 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 لګیا ما موبایل کې زی ختميږي او چې زی ختم شي الډي چې کم دی موبایل کې زی جوړول لپاره ما زه د میاشه چې کم دی الډي $15 ورکوم چې په موبایل کې مې زی وي انلاین سټوریج مې غستې خو دا غي باوجود چې کم دی نو پکې زی ختم شي هغه ته ګوره سنټا کلاس جامې مچولې دي بنی نه مچولې دي ته ځان لخپم خوب کړل دا پکې پولو دی پولو سٹور دی او دا ځای زما کور نه تقریبا 3 میله فاصله کې دی 2.5 میله نو زه اکثر دغلته گاډی راولم گاډی چارج کوم ځکه چې دلته ټایم ډېر لګي کور کې چارج کې بیا په وخت ډېر لګي نو اوس وګوره خلک ته پکې خپل خلک ته پکې ښکاری کاکا را روان دي کاکا ته موږ وګوره کاته اوس ته پکې خپل سوخ کار او کنه کاکا وګوره ا دې ماشومان ته وګوره کنه نو دا پکې کینډیانې دي او بل پکې وشي دا وکړه چې چابه والا ماشينوم پکې لګېدلې چې چابي پکې جوړول شي فیشن میکانیک او فیشن نایټ او پلس چې کم دین اور بسې کاپي او پلس لیډز او دا ټوپو والا کنه ایڈوانسډ او دا وګوره ته ستوران خلکو باسي کنه سویټ هوم فرنیچر والا دی پکې دا پکې نور د مساج تش پیسې دي بس ته پیسو خبرې دی پیسې چې کم دین پیسې خو پیسې دی خو او زه پکې دې سره پرولم شکر دې ما ډېر راځي واک مې نو کړې نن مې واک مکو بیلو 5 بیلو مطلب دې سٹور کې هر یو شی چې کم دین $15 یا $15 نه کم پیسو باندې دا سٹور چې مخامخ چې تاسو وینئ هنا او گیم بھی ہوتا پکی منی چینجرز والے دی پیسے کا سوک بدلی ہے نا آسٹریلیا ڈالر آسٹریلیا پیسے پسودی برازیل پیسے ریٹوں بات اخکاری اور دی دکان تو گورا دیکھو
اخوا موسیقی لگی دل راز بیا بندوما تن بابا شوده اخوا جی سی پی نی د خلک بتاسوینه موبایل زونم د بنگالیانو د ایکسکیوز می می او سوری کنه بداسه واپس شمه بس په دې طرف بزم واپس واپس وس روانه کما نو 100 منټه پاتې او کم ځای کې جره شو یغه ځکه نو ریکارډینګ کوم تر هغه دې نو ریکارډینګ بندم ګور د کالو ول چې کم ځای سو پاکستانین یا بنگالیان دي چې سو کوم دي کنه تاسو ته ګوره ماسیو کتل ک لګیاري خصه ل روان دي خلک کالی اخلي او خي پیسې دي خلکو کړه د دې سیزن کې خلک پیسې ګټیمو خو ور کړم کوي دلته خلک نه خولي کنه ور کړ څنګه کاکا څنګه ماسیر له لاس وو لاس را لراټینګ کوه چې اونتاب یو له دیکه ورکړه یو خدای پاکه بده ته پرې ټوله غاڼه کیسه کمزورې سړی ښکارې ته من بس خیر دې خبره نه الله دې ملشي کنه او دا خبره یتیم یم خو دومره هر سړی باندې ډاډ راځي کنه نو د دې نه ویډیو نه مخکې ما تاسو له یو بل ویډیو م جوړه کړې و هغه مې دلته هغه ویډیو جوړه کړې و چې په یو شیلټر هوم کې دلته په امریکا کې چې یو سړی په کور کې خلک څوک د مور په لار یا د مشرانو خیال نشته تلې هسپتال ضرورت و ته ډیو وینو بیا غسکی که څه هم تاسو به کتلې وي خو نیم کتنې هغه سره خامہ خاو ګوره ځکه چې هغه ویډیو ما تاسو ډېر په مشکله ډېر په اجازهتونو غستلو باندې جوړه کړې و نو سوشي بو کې د ناخله اجازه ده کوشش کوم چې خپل ګاډي لمزانو رسوم ګاډي مل تفریح خرځه چې هغه چارجینګ ولا بوت باندې ډیر راشته کم چارجینګونه په سپارټ چې لګیدلی نو هغه کې دا پکې نه دی نه یانه دا کنه ګوره خلک چې کم دینو دا پکې چپس او دغه دکان ده او ایکسکیوز ما دا پکې چې کم دینو سوشي ده دا پکې سینمنز ولا خواږه روټه پکې ملاوي دا پکې نور روټه دي د خلک قطار کې وته ولاړ دي به دې خوښمه او دا غځي باندې کوم وخت تیر شو په بالینګ مون تیر شو کاکا ته وره کنه کاکا خو ما داسې خفه خفه ګور دي جوړ دنه خزي پیسې لا ګولې هغه ځي چې ګناګاری اچ ځانانه نه الله دې مل شي بس به وې کنه او بس خیره دی وینو سبه کې هاي ربا ګور ما شي لور خو ما زوینه داسې کلا کلاس نیولې ته به تختې ته او نو سو وای چې ته به تختې ته نه کنه مونږ په امریکا په رالو نو تختې دي نو دی وسو تختو خیر اني به غړې وړې خبره ده نو کول غواړم غواړم چې خوان واخلې کریسمس راځي شپې دي خلک وګوره دا وته وګوره دې ته وګوره ها غړې بيزي شپې کې شوګان مالیکا پکې هغه دنه ناستره کنه دې ته وګوره ګټ دټ او بیا ورپسې دې وختو ته وګوره خپل وختې ځبدان لاسې وخت جوړو مختار لا یم اسی لور چې څنګه جوړ کړو کنه سه غوټي غوټي به کم سه دې ته وګوره دې ته وګوره څنګه ملګری او دې دکان ته وګوره هر دمه خدغه پینټ خوښ وګړه پینټ کوم ځان لا پینټ کوم خوښ شو ما سره تقریبا ټول ټال و سکند پاتې هم په دې و سکند کې تاسو نه زیاده خلم چې چرته هم یا بریالي اوسه خوشاله اوسه ژوند دی اوسه غړندی اوسه او دلوي